د مالی وزارت او افغانستان بانک سره د احصایې او معلوماتو ملي ادارې د عوایدو برېښنایي کېدو ګډ هوکړلیک د رسنیو مرکز کې لاسلیک شو. په همدې تړاو جوړه شوې غونډه کې د مالی وزیر الحاج ملا هدایت الله بدري، د افغانستان بانک رئیس حاجي ادریس، د احصایې او معلوماتو ملي ادارې رئیس ډاکټر فقیر محمد زیار، د مالی وزارت د عوایدو لوی رئیس میراج محمد میراج، د اړوندو ادارو یو شمېر مسؤلینو او رسنیو ګډون کړی و. په پیل کې د مالی وزیر الحاج ملا هدایت الله بدري خبرې وکړې او ویې ویل چې اوس مهال ملي عواید په شفاف ډول د بانکي سیسټم له لارې راټولېږي چې د لا شفافیت په موخه د وزارت اړوند ادارو کې مسلکي ګمارنې شوي دي. ښاغلي بدري ټینګار وکړ چې د ټولو عایداتي سرچینو عواید باید په برېښنایي ډول ملي خزانې ته وسپارل شي، چې په همدې موخه د احصایې او معلوماتو ملي ادارې سره د عوایدو د برېښنایي کېدو ګډ هوکړلیک لاسلیک کوو. نوموړي زیاته کړه، مالیې وزارت به د درې واړو ادارو په همکاري او ملتیا خپلې چارې ښې مخته وړي او زه پر دې باوري یم چې موږ به د برېښنایي حکومتولۍ په پیاوړي کولو کې تر دې نور هم وړاندې ځو او د نوي افغانستان لپاره هلې ځلې کوو. د احصایې او معلوماتو ملي ادارې رئیس ډاکټر فقیر محمد زیار هم د عوایدو په برېښنایي کېدو ټینګار وکړ او زیاته یې کړه چې ټول عواید باید پرانه ډول د سیستم له لارې راټول شي تر څو په دې برخه کې په ملي کچه لا ډېره روڼتیا رامنځته شي. د افغانستان د مرکزي بانک له رئیس صاحب نه غوښتنه دا ده چې دوی دغه خصوصي او تجارتي بانکونه تشویق کړي چې خپلو مشتریانو ته د کریډیټ کارډ او ای ټی ایم اون آنلاین بینکینګ سیستمونه متعارف کړي او په دې برخه کې سهولتونه پرووایډ کړي. نو موږ ته به اسانی وي چې د الکترونیکي تذکرې کوم متقاضیان چې دي هغوی به په اسانۍ کولی شي چې د خپلو خدماتو په مقابل کې چې کوم فیس او عاید دوی ورکوي هغه به په سهولت هلته ادا کیږي. د یادونې وړ ده چې دغه ګام په ملي کچه د عوایدو د راټولولو په برخه کې د لا ډېرې روڼتیا رامنځته کولو په موخه واخیستل شو.